अस्सलाम वालेकुम खटक से प खैर रागली। जी वालेकुम सलाम समीना साहिबा څنګه چل دی تاسو ټیک ټاک یې او کتونکو ته هم ډېر سلامونه احترامونه. वालेकुम अस्सलाम बिल्कुल खैर खैरियत दे उस्ताद तरफ ته هم تمه لرم چې هر څه به خیر خیریت سره هر څه به ټیک ټاک د دې باوجود چې په کنونشنو کې مونږ ډیره زیاته ګرمه ګرمي ولیدله خو دا تمه بېشکه کوم چې هغه الحمدلله. ګرمه ګرمي به لا خلکو ته نه ټرانسفر شوي که څنګه. زما خیال دا دی چې ډیپند کوي چې کوم ځای کې موږ اوسېږو. اها که موږ د امریکې کلیوالي علاقې کې اوسېږو نو هلته چې کوم ریپبلیکن بیس ډېر زیات پاتې کېږي نو هغه به زیاته ګرم جوشي وي. او بیا چې کوم ښاریې دي هلته کې چې کوم زیاتتر چې کوم لیفټ لینینګ پروګریسیوز دي چې کوم زیات پولیټیکلی اکټیو وي همیشه نه ماته ښکاري چې هغه هم کافي پمپډ اپ دي نو نه په حرکت کې راغلي دي ځان به تیاری. بالکل د ها امریکا غا چې ورته وي تاریخي انتخابات رانږدې شوي دي بس خو ته ډیره کم وخت پاتې شو یو څو هفتې ورته پاتې شي په 3 نومبر باندې به خلک ووټونه اچوي. کنونشن هم خلکو ولیدلې د ډیموکراتس کنونشن هم د ریپبلیکنز کنونشن هم بحثونه پکې ډیر شو هغه خپل صدارتي امیدواران هم ډیموکرات او ریپبلیکنز وټاکل موجوده صدر ډونالد ټرمپ او جو بایدن په خوانه نائب صدر براک اوباما سره چې پاتې شو. تاسو هم به دغه کنونشن لیدلی تاسو تجزیه څه ده په دې کنونشنو کې تاسو څه ولیدل؟ زما خیال دا دی لکه تاسو ډېر درست طریقې سره دا خبره بیان کړله چې مونږ اوس تاریخ ولیدلو. دا د امریکې تاریخ کې چې کوم حالیه تاریخ دی دا اول دلو چې مونږ ورچوال کنونشنز وکړل یعنی انټرنیټي لار باندې کنونشن او لویه برخه چې کومه انټرنیټي لار باندې و نو زما خیال دا دی چې دواړو پارټو د طرفه خو کوشش شوی دی او خو پروګرامونه هم شوي دي. ډیموکراتس کا مونږه خبرو کو نو هغه چې کوم کنونشن او هغه کې ماته یو څو شیزونه ښکار شول مثلا دا چې کله مونږه به د ډیموکراټک کنونشن په ټلویزیون باندې یا انټرنیټي لار باندې یا هر لار چې کتلو هغه به دا ښکارېدو لکه د ټي وي پروګرام مونږ ګورو چې کم کې یو سړی یو ښځه ناسته ده لوی واکمن دی یا اخوانه دی یا لوی نوم دی د سیاست کې د امریکې هغه یا په خپل په کچن ټیبل باندې ناسته یا په خپل لیوینګ روم کې ناسته یا چرته بهر ولاړ دی او یو پیغام ورکوي بهشک چې هغه پیغامونه ډېر په ښه طریقه بیان شوي خو چې کم هغه اوورال تاسو ته هغه سورت وي ګرمجوشي چې کوم پیدا کوي سیاسي توګه باندې چې خلک و ناست وي درته چې کوم عام کنونشن مونږ اول کتلی دي او خلک یې اوري ګوري او بیا ریسپونډ کوي نو هغه نشو او بیا اوورال چې کوم بیا مونږ درچې جو بایدن د طرف کوشش وشولو چې سفل کو ترغه انټرنیټي لار باندې انټریکشن وکړلو نو هغه دا کوشش ضرور وکړلو خو هغه کې هغه ته وایي کنه هیومن ټچ یعنی د انسان چې کوم مکمل طور باندې انسان او انسان ترمنځ دوه مختلفو کسانو ترمنځ چې کوم یو براه راست یو انټریکشن کیږي یا یو تعلق جوړیږي چې کوم کې هغه خبرې اترې کوي یا یو مسالې باندې بحث کوي هغه موږ تخکارا نشولو بیا هم د کشانته چې کوم د مونږه د ریپبلیکن کنونشن هم چې کوم لویه برخه واغه د انټرنیټي لار و خو د ریپبلیکن کنونشن کې یو شی چې کوم تاسو وایم چې هغه ډیر ښه کار کړو هغه دا چې هغه یو فارمل سټیج جوړ کړو یعنی یو باقاعده سټیج جوړ کړو هغه په واشنگټن کې یو ډیر لوی هال نیولیو او الته کې هغه ډیر په طریقې ډیکوریټ کړو چې کوم ځکه امریکای جنډې ښکارېدلې لوی جنډې ښکارېدلې او یو داسې سټیج داسې جوړ کړو چې لکه تاسو اصلي کنونشن ته چې کله ځئ نو هغه کې هم تاسو هم د شیخ کاری نو یو ټچ هغه دا ورکړو چې کوم ما په خیال خو او دویم دا چې صدر ټرمپ خپل ځان باندې ځاني دوغه ډیر زیات متحرک او پورا کنونشن کې تاسو وګورئ روزانه هر شپه به هغه سنه طریقې سره مختخکار کېدلو چرته ناشته چا سره چې کم بهر نه خلک جیل کې هغه راوستل یا نور خلک نو هغه سره هغه چې کم ډایرکټ انټریکشن وو زما په خیال هغه ډیر ښه ټچ پرې خودلو تاسو د هغه پیغام چې کوم هغه ورکول کوشش کول هغه تر اختلاف اتفاق هر چا حق ته
خو زما په خیال کا میسیجینګ په حواله سره وګورم یا اورال چې کوم څنګه د کنونشن اورګنایز شوی نو ما تخکاری چې ریپبلیکن د ډیموکراتس الګ په دې حواله سره ښه کارکړدګي و. خټک صاحب که د دوانو صدارتي امیدوارانو ویناو ته وګورو د امریکا صدر ډونالد ټرمپ چې ریپبلیکن صدارتي امیدوار دی او د ډیموکرات صدارتي امیدوار جو بایدن وینا ته وګورو نو د دې دوانو امیدوارانو د ویناو په حق له تاسو څه تجزیه کوي تاسو ته څه ښکاره شو؟ ګوري د امریکای سیاست کې لکه مونږه همیشه زما خپل ذاتی رائے دا ده چې امریکا کې نظریاتي سیاست کیږي خو هغه نظریاتي سیاست یو تګلارې په تور باندې استعماليږي چې کم اصلي فیصله کیږي په ټاکنو کې هغه په آیډیاز باندې وي یعنی مونږه طرف ته لکه پاکستان کې نور هوادونو کې اکثر خلک یو نوم باندې اور ووټ ورکړي چې دا فلانې لیډر په نوم باندې زه ووټ ورکوم یا هغه چې کم دی یو ناره والے و په دې بنیاد باندې ورکوم چې کم نن 50 کال اول والے او پته نشته شاګه باندې عمل کې دیم شي کنه خلک ووټ نه نم پاغه باندې ورکړي امریکا کې دا کیسه لګه مختلفه ده امریکا کې آیډیاز باندې ووټ ورکول کیږي چې کم لیډر ښه سوچ لري ښه سوچ مطلب دا نه دی لیډر کو هر لیډر ښه سوچ لري جو بایدن هم ډیر ښه سوچ لري امریکا د لپاره صدر ټرمپ هم ډیر ښه سوچ لري چې کم ځای کې اختلافي نقطه راځي هغه دا چې څوک کم قسم ته تګلارې او کم قسم ته پروګرامونه راوستل غواړي چې کم په بنیاد باندې هغه روخانه مستقبل چې کم ژمنه یو لیډر کوي هغه ډیلیور کول شي یا خلکو ته ورکول شي تقریرونه چې تاسو وګورئ نو تقریرونه کې چې کوم عمومي توګه باندې زو ذکر وکم نو ماته د ښکاری چې صدر ټرمپ او جو بایدن ښه تقریرونه وکړل طاقتور تقریرونه یو خو چې کله تاسو د تقریرونو ټایمینګ په حساب سره وګورئ نو جو بایدن تقریر زما په خیال ډیر مختصر ما دومره اندازه نه و چې دا به دومره مختصر خطاب کوي یعنی هغه تقریر تقریبا 40 منټه تلک زیاتو او چې کوم د صدر ټرمپ تقریرو هغه تقریبا 20 منټه یعنی د جو بایدن تقریبا 3 ګنا لوی ټایم او شپږ زره الفاظ په مشتمل او شپږ زره الفاظ پکې دا بهشکه چې د صدر ټرمپ ټولو کې طویل ترين تقریر نو هغه ټولو کې کوم وګت وینا کړي و هغه په 2014 کې چې کله په کلیولند کې د ریپبلیکن نېشنل کنونشن شو چې کوم کې هغه اول ځل د امریکای صدارتي ټاکنو کې بحث ریپبلیکن امیدوار ټاکل شو هغه تل کې هغه 15 منټه اوږد تقریر کړي او یا وینا کړي دا لګون ته هغه نه کم و خو زما په خیال کافي اوږد و او بیا چې کم دا میسیجینګ په حواله سره نو هغه خبرې خو ورسره نورې هم کوو او ما خیال دا امید توګه باندې کزو د دې لکه اختصار سره بیان کم هغه بداوی چې جو بایدن خپل تقریر زیات وخت په صدر ټرمپ په چې کوم طریقې سیاست دی او چې کوم هغه طریقې حکومت دی په هغه باندې ټاکنو باندې ټکونو باندې او نیوکو باندې زیات وخت واچولو هغه باندې زیات وخت ولګولو او چې کم دا خپل نظر دی ما ته پکې هغه باندې ډیر زیات کم الفاظ ښکار شول چې کم دا ما خیال دا چې هغه به تاسو ګوري همیشه نه تاسو چې کوم د سیاست دی کنه د تمغه وي چې اټس مارکیټ اف آیډیاز مارکیټ پلیس اف آیډیاز یعنی دا د ښه سوچ یو بازار دی او زه تاسو چې کوم ووټران یو موږ هغه بازار ته زو او چې کم ځای کې موږ ته ښه سوچ ښکار شي موږ هغه اوچت کو یعنی هغه ته موږ خپل ووټ ورکو زما خیال دا چې جو بایدن چې دا خو منډه ده د سیاسي سوچ منډه ده دلته کې د نړۍ منډه امریکا کې بیان لګي مباحثه به هغه به نو دلته کې زما خیال دا چې هغه بس داسې بیان ورکوي داسې سوچ یا تګلارې به مخه تکوي چې کم جو بایدن صدارت په حواله سره زما په ذهن کې به تصویر جوړوي خو ما خیال دا چې هغه تصویر جوړ نشو ولې چې جو بایدن ډېر زیات معلومات ورنکړل صدر ټرمپ په جو بایدن ډېر زیات خپل چې کوم اختلافي نقطې وي هغه ښکار کړل په هغه نیوکه هم ډېر وکړلې بالکل مکه شانته چې څنګه جو بایدن په صدر ټرمپ باندې کړی وي خو چې کوم ځای کې هغه ته زه
لګونته وایم چې هغه ته یو اج حاصلو یا جو بایدن دا لګونته خو په دې حواله سره نو هغه دا چې هغه خپل پروګرام ورکړو لکه هغه د تقریر آخري برخه کتا سو وګوري نو هغه بنیادی توګه باندې د هغه راتلونکي سلورو کالو پروګرام نو زماره دا چې ټول لیډران هم د شانتي کوي چې خپل مخالف امیدوار په حواله سره غي خبرې کوي چې دا کمزور دی یا دا کې دا اهلیت نشته یا پروګرام نه لري یا هر څه وي سیاسي نظریاتي اختلاف هر څه موجود وي ورته همیشه تګلار راخي خو دا کې چې کوم لوی بدلون ما تخکارا شولو د ډیموکرټس تر طرف نه د جو بایدن تر طرف نه هغه داو چې هغه سټیر زیات هغه معلومات ورنکړل چې کوم ما په خیال ډیرو خلکو دا خیالو چې هغه په دې باندې زیات وخت تیروي چې دا خبره واضحه کی چې کاغذ د ټرمپ سره اختلاف لري نو هغه چې کوم کفرس کې هغه حکومت کې راځي نو هغه به امریکای اقتصاد به څنګه خکې چې کوم د وبا دا به څنګه ختمي دو شیزونو باندې هغه معلومات ورنکړل او بیا اوس ګورو به چې د دو چې کوم اغیز دی هغه په وټرانو څنګه شوی دا خو زه تاسو ناس خبرې کوم او به هیڅ یو تجزیه نگار ما ته چې کوم څه ښکارا شي هغه هم د کدي چې ووټران او امریکای ووټران په نارو باندې هم زیاده ټیک ده او مکمل تور باندې فیصله په نارو بالکل نه وي بالکل په نارو اندکه پښتنه مې په ذهن کې بیا راتله چې په یو بل باندې خو ټکونه دوانو امیدوارانو وکړل پالیسیانو باندې هم ټکونه وکړل خو د دې کنونشن یو مقصد مدام نه دا همي چې خپل چې کم د سپورټ بیس دی یعنی هغه خلک چې د دو سره ملګری دي د پخوانه او نور ملګری کېدای شي هغه ته یو پیغام ورکړي وټرانو ته یو پیغام ورکړي د خپل د لیډرشپ یا د مشر په حیثیت باندې خپل یو ایجنډا بیان کړي نو آیا دا کنونشن دوانه ک ډیموکراټیک وي او ک ریپبلیکن په دې حواله سره تاسو ته صحیح ښکاري دي چې دو دا پیغام ورسو خپل وټرانو ته ورې دوه خبرې دي دا لکه زه همیشه وایم چې دا د امریکای تاریخ کافي غیر معمولی ټاکنې دي الیکشن دي انتخابات دي ولې چې یو خدا چې یو وبا په دور کې کیږي بیا دا چې امریکا کې سیاسي تقسیم ډېر زیات دروند دی امریکا کې ډېرو شیزونو باندې بحث روان دی چې کم کې ریس ریلیشنز دي یعنی مختلف چې کم رنگ و نسل خلک دي د هغه ترمنځ چې کم اختلاف دی هغه باندې یو ډیر لوی بحث روان دی تور پوستانو سپین پوستانو نور چې کم اقلیتونه دي هغه په حواله ډیر لوی بحث روان دی پولیس ریفارمز په حواله ډیر لوی بحث روان دي دو اټولو کې چې کم بنیادی نقطه ده هغه راضي او ختميږي په لیډر باندې لیډر سغواړي نو جو بایدن په حواله هم ډیر سوالونه اوچتي او د صدر ټرمپ په حواله هم ډیموکرټس ډیر سوالونه اوچتوي ډیر وټرانو اوچتوي خو دواړو کنونشنز کې ما په خیال چې څومره میسیجینګ هغه ډیر زیات براډ او لکه ډیموکرټ چې کوم هغه کوشش دا و چې جو بایدن په حواله سره وخی چې هغه یو ډیر مذهبي سړی دی هغه یو فیملی ویلیوز کې یقین لرونکو سړی دی هغه په حکومت کې ډیر لوی تجربه لري هغه یو ډیر طاقتور لیډر دی هغه یو فیصله ساز لیډر دی هغه ښه فیصله اهلیت لري هغه یو پلان لري دا خصوصیات چې کم یو لیډر کې تاسو قتل غواړي هغه په حواله سره میسیجینګ صدر ټرمپ چې حکومت کې دی او حکومت کې ناس چې څوک سړی وي چې هر څوک وي صدر ټرمپ نه علاوه څوک هم هغه په حواله بم همیشه نه تنقید کېدل ولې چې هغه باندې زیات فوکس وي مایکروسکوپ لاندې وي هغه همیشه نه چې هغه توخیم کوي نو هغه خبر جوړیږي نو هغه په حواله هغه تر د سیاست په حواله هغه تر د حکومت په حواله او هغه خپل چې کوم یو پرسنالټي دا یعنی چې کوم هغه شخصیت دی هغه په حواله همیشه نه مختلف سوالونه اوچتيږي او چې کوم هغه سیاسي مخالفین دي هغه تر د سیاست او طرز عمل چې کوم دی هغه استعمالي هغه خلاف چې دا ټویټس کوي ټویټس ډیر زیات بلنټ وی ډیر زیات لکه بعض اوقات سیاسي توګه باندې خطرناک هم وي او دا امریکا لپاره محفوظ نه دی امریکا د لاسونو کې محفوظ نشي کېده نو که یو طرف ته ډیموکرټس خپل اټول چې څومره ټایم او سلو ورځې هغه صرف او صرف د صدر ټرمپ چې کمزوري وي هغه بیانولې او سره دا چې هغه په پالیسو باندې نیوکه کولې او د جو بایدن تعریفونه کول او تګلارې پکې لگا کم و
بل طرف ته ریپبلیکنز چې کوم دا ما په خیال هغه ډیر سیستماتیک و دی کې هم دا هغه ته لګونته نمبر زیات ورکوم چې ګوري سیاست کې اختلاف او اتفاق دا د سیاست دوه برخې دي او خو دې کې میسیجینګ ډیر امپورټنٹ دی یعنی یو سړی یا یو ګوند خپل چې کوم سیاست دی یا طرز سیاست دی یا سوچ دی یا پلان دی هغه کوم مکمل تور باندې خلکو ته واضح نه کی چې زه کول غواړم نو کاغه ډیر خپلانم وی هغه تکدي شي ووټ ملونه شي ولې چې خلک ته خبر نه دي ولې چې هغه کوشش نه دي شوی یا یو لیډر په حواله تر کډیر سوالونه وی هغه مثبت وی او که منفي وی دواړو جواب کنه وی راغله بیا هم دا یو ښه پیغام نه دی ښه پیغام هغه دی چې کله ته یو لیډر په حواله تر منفي او مثبت دواړو په حواله چې کوم جواب دی هغه ورکړي نو مونږه په ریپبلیکن نېشنل کنونشن کې چې کوم ماته یو لوی شیف کار شولو هغه دا چې هغه ډیر زیات سیستماتیک کو په میسیجینګ کې یا چې کوم پیغام ووټراون ته چې کوم پیغام هغه ورکول غوښتلو هغه کې ډیر زیات سیستماتیک او هغه سره پورا پروګرام مثلا دا چې صدر ټرمپ باندې به دا هغه کېدلو چې دا لکه فیملی ویلیوز کې یقین نه لري یعنی دا کم دا خاندان دی یا خپل کور دا یا د هغه ډیر زیات خیال نه ساتي لکه هر قسم ته غلطه خبره هغه په حواله تړل کیږي خو مونږ وکتل چې جو بایدن په برعکس د ټولو بچو تقریرونه وکړل ډیر زیات خط تقریرونه وکړل بلکې ټرمپ جونیئر چې کوم د صدر ټرمپ زوی دی مشر هغه په حواله خو اوس دا ویل کیږي چې هی از د رایزنګ سٹار لکه هر کنونشن کې دا د امریکای چې کوم کنونشنز سیاسي تاریخ دی کې همیشه یو رایزنګ سٹار یو نه یو پارټي نه ضرور راوځي او مونږه ټول سوچ کولو چې دوه کنونشن نو څوک راووتلو نو کا ریپبلیکن نېشنل کنونشن په مونږ ګورو هر چا خیال دا او چې ټیم سکاٹ بم ډیر لوی نوم وی د کچاغا تور پوسټ سېنیټر دی دا هغه د ساوث کیرولاینا نه هغه هم ډیر ښه تقریر کړو خو د ما په خیال چې کم رایزنګ سٹار چې چاته نوم ورکړل کیږي هغه ټرمپ جونیئر دی او ډیر خلک خدا وای چې کې دې شي چې د سیاسي مستقبل ډیر خدای او دا ډیر خلک دا وای چې ایوانکا ټرمپ د صدر ټرمپ کې دې شي سیاسي جانشین وي موږ د حوالې سره زیات نشو ویلې د چې ایوانکا ټرمپ د صدر ټرمپ ټولو کې نږدې او ډیر خوخه لور ده ډیر زیات نږدې او ټرمپ جونیئر چې کوم طریقې سره تقریرونه وکړل چې کوم طریقې سره کمپاین کې برخه اخیسته ده نو ډیر خلکو خیال داده چې هی از د رایزنګ سٹار دا ریپبلیکن ګوند یو مضبوط لیډر په تور باندې هغه مخه ته راغلی دی نو دا ما کول دی چې هغه کې بیا امیګریشن په حواله همیشه نه دا کیږي چې ټرمپ د امیګریشن خلاف دی نو موږ وکتل چې دا وایټ هاوس کې دا یو چې کوم د سټیزنشپ او ټیکینګ سیریمنی یعنی د امریکای شهریت لپاره چې کوم حلف اغستو تقریر کیږي بل دا تقریب وی چې کله موږ امریکای شهریان جوړدل موږ هغه حلق هر څوک یې خلی نو هغه بردارې تقریب وایټ هاوس کې وکړل او هغه کې تر 15 مختلف قومیتونو سره تعلق لرونکي چې کوم کې یو مسلمان هم شامل و هغه یې راوستل او هغه یلته کې او تواغستلو د امریکای شهریت او بیا غن پاس د ټرمپ سره خبرې اترې موکړلې مقصد سو پیغام ورکول صدر ټرمپ د ایمیګرنټس خلاف نه دی نو دا ما خیال ده چې میسیجینګ کې ریپبلیکنز ډیر تکړو او هغه چې کم سره لکه هغه ورکړیو هر یو ته یو تھیم ورکړیو سوچ سره خلکو ته تقریرونو په ښکاري د چې کې دي شونوان هم ورکړی چې موږ کوشش دا کوو چې د صدر ټرمپ مذهبي اړه مخه ته کوچ دا یو مذهب پسند سړی دی او د ډېر خلکو خیال دی چې هغه کې د مذهب سره ډېر نږدې نه خو هغه مذهب سره هم نږدې دی مقصد دا و چې هغه ووټر چې کم ځان ته پروګریسیو وي نو صدر ټرمپ یو د پروګریسیو لیډر مخه ته راوستل شي هغه ځان ته مذهبي وي نو صدر ټرمپ یو مذهبي چې کم مذهب سره نږدې مینا کون کې انسان په توګه مخه ته راولي تاسو کوی چې موږ فیملی ویلیوز کې زیات یقین لرو نو صدر ټرمپ هغه اړه هم مخه ته راوستل شي بهشک چې ډیموکراتس هم دا کوشش کړي دي خو زما خیال دا دی چې کم طریقې سره یا کم سیستماتیکلی او کم حالاتو کې یعنی چې کم انوایرنمنت ریپبلیکنز جوړ کړو نو ما تخکری چې هغه لک خوته ده او زبور بو چې اثر یې سو او ریپبلیکنز هغه خو کافي دا خو به انتخاباتو کې پته لګي چې
پیغام بشک کمزې ته ورسېدو کمزې ته ونه رسېدو. خو که ایجنډې ته وګورو، صدر ټرمپ او صدارتي ډیموکرات امیدوار جو بایدن ډېر پراخه، دواړه امیدواران ډېر ایکسټنسیو یا پراخه ایجنډا لري. خو که اسی په لندو کې یو څو مهم ټکي داغه ایجنډې تاسو بیان کړئ چې د دواړو ایجنډا خدا خو کم غټ ټکي دي داغه ایجنډې. ګوري د لکه چې کومه ایجنډا دا هغه دواړو لکه یو څو شیزونو باندې خو یو ده. مثلا دواړه د غواړي چې امریکا د نړیوال قیادت چې کم اوس لري هغه همدغه شانته جاری وساتل شي. دواړه د غواړي چې امریکا د دې وبا باندې مکمل تور باندې کنټرول حاصل کړي او ختمه کړي. دواړه د غواړي چې د امریکای اقتصاد چې کم کې ډېر مسلې دي د وخت او کافی چیلنجونو سره مخامخ دي، هغه د لکه ټیک کړل شي، خلکو ته نوکری ورکړل شي، او بیا ورسره دا چې کم ریس ریلیشن دي، یعنی چې کم مختلف بین الطبقاتی او چې کم مختلف قومیتونه دي او مختلف خلک دي د رنگ او نسل والا، هغه ترمنځ چې کم تعلق دی خصوصي توګه باندې تور پوستانو او د سپین پوستانو هغه د خکړل شي. نو تاسو وګورئ چې ریپبلیکنز هم ډېر کوشش وکړو چې د تور پوستانو ته خپل کنونشن کې ډېر دی ورکی، او همدغه شانته ډیموکراتس هم ډېر کوشش وکړو چې تور پوستانو ته یو ځای ورکی. مرستياله چې کومه نائب صدارتي امیدوار ده ډیموکراټک ګوند هغه هم یو تور پوسټ ده. دا ټول مقصد هم د کده چې کومه ایجنډا ده هغه یو شکل کې ښکارا کړل شي چې مونږ دا کو لګیو اوله د شرور د ورځې نه کو، خو چې کله تاسو تفصيلات کې لاړ شئ نو هلته کې بیا تفریق کاری. لکه زه دا خو نه پوهیږم چې زمانه د خیال چې وبا په حواله سره دی کې ډېر لوی اختلاف وي، ولې چې دواړه چې صدر ټرمپ په حکومت کې دي نو هغه دا ژمنه کړې ده چې د کال اخره پورې به مونږه امریکا کې یو داسې ویکسین مخه تراولو چې کم د کرونا وبا مخنیوي کولی شي او خلکو ژوند بچ کولی شي. اور سره دا چې زه د صدر ټرمپ اول ذکر وکم چې هغه وایي چې زه به لسو میاشتو کې تقریبا 10 میلیونه یعنی 1 کروڑ نوکری به پیدا کوم لسو میاشتو کې. اور سره دا چې د امریکای دفاع به مضبوطوم، لا اینڈ آرډر پریزیدنت هغه وایي چې زه یم لا اینڈ آرډر پریزیدنت او زه به همدغه شانته پاتې کېږم. اوس لا اینڈ آرډر پریزیدنت مطلب څه دی؟ مطلب دا دی چې یو داسې صدر چې کم د قانون حکمرانه یقیني کول غواړي او د لپاره پولیس په محکمه باندې دا وخت ډېر زیات فشار دی د چې ډېر واقعیت د شوي دي چې کم کې خصوصي توګه باندې تور پوستانو خپل ژوند بیلل دي د پولیسو په یا غي په د ذکر دي یا بل تکړی دي ورته چې کم په بنیاد باندې لکه جورج فلوید فورمیجه باندې پولیس والا خپل ګوډه خپل هغه د وجه نه مرګ وشولو. نو هغه هم ډېر اختلافي نقطه شته دي، خو چې کم صدر ټرمپ غواړي هغه دا غواړي چې زبا باوجود د دې نه چې د تور پوستانو او د نورو حقوقو خیال بم ساتم او پولیس محکمه کې چې کم سزا او جزا نظام د دا به مضبوط کوم، خو زبا هیڅ کله هم دا نظام کمزوري کوم نه. زبا دا خبره یقیني کول غواړم چې زمونږ ملک محفوظ وي، هر هغه کس لپاره چې کم دلته ژوند کوي او د حفاظت لپاره موږ مضبوط پولیس پکار دی. همدغه شانته صدر ټرمپ چې کم نور ایجنډا دا چې کم کې هغه چې کم ریګولیشن دی هغه کومول غواړي، یعنی چې کم قانون دا هغه کې لګه کمزورتیا غواړي، هغه ځایونو کې چې کم تعلق توانایي شعبې سره دی، یعنی د اویل او ګیس ایکسپلوریشن سره دی، هغه کې هغه لګونته چې کم قانون دی هغه کې بدلون غواړي. همدغه شانته وال سټریټ په حواله سره هم او بیا چې کم ټیکس اصلاحات دي چې کم هغه 2019 نه شروع کړي او هغه په وجه باندې چې کم امیر او غریبه طبقه دواړو باندې ټیکس کم کړل شوی هغه هم جاری کړو، هغه هم وسیع ایجنډا ده. او بیا بل خوا چې کم جو بایدن دی هغه هم همدغه شانته ژمنه کوي، خو هغه چې کم د امریکای اقتصاد خکولو کې چې کم هغه یقیني کول غواړي کم شي، هغه دا دی چې هغه وایي چې زبا گرین ډیل راولم، نیو گرین ډیل، یعنی زبا امریکا کې داسې نوکری پیدا کوم چې کم د ماحولیات سره تړلي شوبې وي یا ماحولیات دوست شوبې وي.
یعنی لکه چې کم د هوا سره چلیدونکي چکې چې کم سره بجلی پیدا کیږي هغه شوبې ته وسوت ورکوم چې کم د الیکټریک کارز دي یا موټر دي هغه چې کم شوبه د ته ډېر غټه ترقی ورکوم چې کم زموږ امیشنز دي د کارخانونو چې کم ډېر خطرناک مواد راوځي هوا کې چې کم وي هغه کې کمواله براولم چې کم نړیوال تودخته او چې کم د اقلیمي بدلون را روان دي یا چې کم تمغه کلایمټ چینج وایو هغه مخنیوي وشي هغه وایي چې زوبا چې کم انفراستراکچر پروجیکټس د امریکای چې کم پلونه او شاهراګان او ایرپورټس او د ریل نظام دغه ډیر غټ انویسټمنټ کول غواړم هغه چې کم مینوفیکچرینګ شوبه ده یعنی امریکا کې هغه غواړي چې میډ ان امریکا یعنی امریکا کې چې کم مینوفیکچرینګ شوبه ده ته ډیر وسعت ورکول غواړم دلته کې ماته هغه او صدر ټرمپ په سوچ کې ډیر فرق نه ښکاري چې صدر ټرمپ خو هم دا ویلي چې هغه به امریکا مینوفیکچرینګ سپر پاور جوړوي یعنی امریکا کې به چې کم دا شیزونو جوړولو اهلیت او استعداد دی دا په نړۍ کې اټول کې زیات یو دا چې چین کې کم نوکري تللی دي لکه چې ډېر امریکایي کمپنۍ په چین کې مال جوړوي او بیا هغه امریکای ته راځي او دلته خرڅيږي سر ټرمپ دا وایي چې زه هغه ختموم او هغه بدل تراولم چې دلته کې د مینوفیکچر هغه کې فرق نه ښکاري او امید توګه باندې جو بایدن د اوباما کې چې کوم سر ټرمپ خلاف دی هغه دوباره شروع کول غواړي په چې کوم نړیوال سیاست په حواله هم ډیره وسیع ایجنډا ده هغه کې به زیات تفصیل کې نظم په دومره به وایم چې لکه ایران ډیل باندې چې کوم ایران نیوکلیر معاهده وا هغه نه صدر ټرمپ بهر راوته دي جو بایدن خیال دی چې هغه صدر جوړ شول نو هغه به د باندې دوباره کار شروع کوي او دا تړون به دوباره لکه راګرځوي او دغه شانته چې کم نور افغانستان په حواله زمانه د خیال چې دواړو سوچ کې ډېر لوی دروند اختلاف دی خو چې کم کورنی سیاست دی هغه کې ډېر دروند اختلاف دی او وګورو چې دا چې کوم دومره درنه اختلافات دي ډومېسټک ایجنډا باندې همیشه نه کورنۍ سیاست او کورنۍ پالیسو باندې امریکای چې کم ټاکنې وي یا انتخابات وي هغه فیصله کوي خارجه امور چیرې د امریکای ټاکنو فیصله ډېر کم کړي دا نو زمانه د خیال او دې پر بام د کیږي نو کورنۍ چې کم سیاست او پالیسی دی په هغه یقینا چې ډېر زیات دروند اختلاف دی دا خو به چې څنګه تاسو ویل د لکېږي به وخت ډېر کم پاتې دی په 3 نومبر باندې به پته ولګي چې خلک د چا خبرې ته زیات غوږ دي او خلک څه غواړي کمې نظریې باندې زیات ووټونه خلکو واچول نو وخت کم دی وبلیدلی شي دا نتیجه به هم مخې ته راشي خو زموږ سره هم وخت وس کم شوی دی زموږ د پادکاسټ وخت هم پوره شو نو موږ به هم خپل اوریدونکو کتونکو نه اجازه غواړو او بیا به راځو د یو بلې دغه شانتې ښکلې موضوع سره تر څو پورې چې د امریکا انتخابات راځي نو موږ به هم دغه شانتې خلک وخت په وخت باندې خبرو چې څه روان دي څه کیدونکي دي نو خټک صاحب اجازه به وغواړو د خلکو نه او ګرانو کتونکو اوریدونکو زه هم سمینا احسن او ما سره د نیویارک نه ډیوه څېړنکارو جهانګیر خټک صاحب تاسو نه اجازه غواړو د ډیوه پادکاسټ نه الله پامان